او ته زما په دیوالو تور تیل ولې چې مشته معلومه نه ولا خو ما اوس راتله ما ویدر خان هغه ټولې نارې ولیدې زه صرف غواړم چې پر دغه څلورو نارو چې دوی خوا بده کړې ده د دوی به وضاحت وغواړم چې ته ولې په غوسه یې ته ما ته ته بل ته ته بل ته ټلیفونونه کوې ته ولې په تکلیف یې اوله خبره ده که چیرې زموږ ملګرو لیکلي دي چې د دې ملک په سیاست کې به د فوج مداخلت نه وي اوس زه دا پوښتنه کول غواړم که دا ناره غلطه ده نو راشئ د پاکستان آئین سره واخلو د هغه آئین ته ته چې د وفاداری کم الف اخلي په هغه کې یوه واضح نقطه دا ده چې ته به هیڅکله په هیڅ قسم حالت کې په سیاست کې هیڅ قسم حصه نه اخلي دا آئین تا ته وایي دا زه نه درته وایم نو بیا دا آئین زه وایلیټ کوم که ته وایلیټ کوې زه نه درته وایم که څوک دا ملک د دنیا د سیالو ملکو سره په یو سب کې بیول غواړي نو په دې ملک کې به د فوج او د خفیه ادارو په سیاست کې هیڅ قسم لاسوهنه نه وي دا ډېره صفا خبره مه منې زورولې لرګی در سره دی توپک در سره دی راکټ در سره دی زما په وینو دی اټم بم هم جوړ کړی دی زور کوه یو لرګی دی ورسره کړی دی یو لرګی دی ورسره کړی دی پر دویم لرګي به بیا خبر رکړم یو منټ ملګرو دویمه خبر زموږ ملګرو لیکلي دي ما ته خو معلومې نه وې ما دا خیال و چې هلته د انقلاب خبرې سوي دي هلته خدایه مکه خان زمان یا بل ملګري پر دیوالو څه شي لیکلي دي دویمه خبره دا لیکل شوې ده چې دا آی اس پی آر د لارې پر میډیا تسلط نه مني که چیرې بیا د حکومت پاکستان د ریاست پاکستان آئین تا ته اجازه درکوي چې جنگ جیو اے آر وای فلانا پرنٹ او الیکٹرانک میڈیا دی هر بیان هر سٹیٹمنٹ دا ایس پی آر پر اجازت جاری کی سر پستر گزمن منظور ده دا به دی ملک آئین وای کدا دی ملک آئین دا وای چې ایس پی آر هیڅ وخت په هیڅ حالت کې دا نه دا اختیار لري نه دا دا اجازت ستا چې دای دی د چا انټرویو بند کی او یا دای دی د چا پر لیکلو پابندی ولګي نو چې آئین تا ته اجازت نه درکړي ما ته اجازت راکړي چې ته هر څه ویلی سې په یو حدودو کې دننه نو زه د تا پوښتنه کوم چې آئین ته در پښو لاندې کوې او که زه د دې آئین د غداري مرتکب جوړېږم درېیمه خبره دوی لیکلي وو زموږ ملګرو لیکلي وو چې افغانستان مې امن خطې کې امن کې ضمانت ده پر دې تور لیکې کښې شوي نو ولې زه دا حق نه لرم چې زه د خپل افغان ورور دپاره د امن خبره وکړم هلته د امن د ورورولۍ او د پښتونولۍ خبره وکړم خو ته نن په دې نتیجه ورسېدې چې ستا د نن وزیر اعظم د پرون په انټرویوانو کې وایي چې کابل مجاهد طالب دا د دې ټولو ذمهواره زموږ اسټبلشمنټ دي زه نه وایم تا نن کښېنولی دي که دا خبره ستا دې سلیکټډ کړي نو بیا خو یوه مسله نه ده او که چیرې زه دا خبره وکړم چې نن هم په افغانستان کې امن د دې خاورې د عدم مداخلت سره تړلی نو ته په دې خوا به دی زه خوار درته کوم چې وروره په دې خطه کې زما استاد امن بغیر امن نه شي راتللی ته چې تنګ شې دنیا چې پر تا لاره راتنګه کړي ته د ورځې درې واره کابل ازغلي درې واره او ته چې تنګ شې ته بیا اشرف غني په وزیر اعظم نه رسېوې بیا ته ډایرکټ جی ایچ کیو ته بیا او چې کله دې بیا لږ لاس پښې ایله شي بیا هره ورځ بارود او سلسلې د تباهي او بربادي ده نو که زه د امن خبره کوم امن خو زما د سیاست زما د فلسفې بنیاد دی ته په دې بنیاد ما څنګه راګرځې زه نن هم وایم سبا هم وایم چې په کور کې یو سړی د دې تیریک نه پاتېږي چې د افغان امن د خطې د امن سره تړلی وي که ستا خوښ وي که ستا ناخوښ
او یو بل نه ولا ده خبره کړي چې زموږ د و سنده د پروند سنده د پیړی سنده د بنیاد څخه ده چې د لار او بر افغان په حواله د خپل خاوري خپل اختیار په حواله عجب خبره ده ته په کرتارپور باندې په یو کال کې د غیر مسلم سیکرور د پاره پښپړ په عربونو روپی مندرونه جوړه استقبالی ورته جوړه او چې ټک سوې نی ستاپ او چودری او نور چودریان په قومي اسمبلی کې وای په جنگ کې خو پنجابۍ مري دا جنگ زموږ نسل خوشی کوي او کزه خپل هم جامه ورورته هم مذهب ورورته هم پښتون هم افغان ورورته د ورورولۍ خبره کوم ته وته غدای نو زه آخري خبره په دې کوم شکر یم د ټولو ادا کله ما درته لس خبرې راسه ګډې وډې کیږي د دوو خبرو به آخري درسه ځو په دې دا به داسې جواب کوو او ما ته دا معلومه دوی اف آی آر وړم ورځ کاټ کړی او ما ته زه به نوم هم واخلم حاجیدارا خان جوګیزي راته ویلې چې ول اف آی آر یې هم پر تا کاټاوئ اوس به لږ مواد ور هم کړم چې پوره یې کاټ کړي چې بیا ارمان پاتې نشي اوله خبره د دې نارو به داسې جواب ورکوو ما درته وویل چې د کابل زړه په یخ شي او د دوی زړه په وچي زه به وایم چې خپله خاوره خپل اختیار جواب یې تاسو ته معلوم دی چې نه منو د بل اختیار خپله خاوره خپل اختیار خپله خاوره خپل اختیار خپله خاوره خپل اختیار د دوی میناری خو نو زما په خیال د جواب د ښوونو ضرورت نشته لر او بر لر او بر لر او بر په مخ هم ښه علامه خوشاله